He lacks wisdom. په هغه کې د عقل کمی دی. په هغه کې د عقل کمی دی. Have you got used to? آیا ستا زړه لګېدلی دی؟ آیا ستا زړه لګېدلی دی؟ Do not gesticulate. په لاس اشاره مه کوه. په لاس اشاره مه کوه. It is his teasing word. دا د هغه چیړ چاړ دی. دا د هغه چیړ چاړ دی. You have put me in a fix. تا زه په غم کې اچولی یم. تا زه په غم کې اچولی یم. You should better avoid me. تا له به ښایي چې ما نه لرې اوسې. تا له به ښایي چې ما نه لرې اوسې. How many times should I tell you? زه درته څو ځله ووایم. زه درته څو ځله ووایم. Don't get out of your limits. د خپل حد نه مه تېروځه. د خپل حد نه مه تېروځه. Why are you against me? ته ولې زما خلاف یې؟ ته ولې زما خلاف یې؟ I almost spoke. ما تقریبا خبره وکړه. ما تقریبا خبره وکړه. What should I do with it? زه د دې سره څه وکړم؟ زه د دې سره څه وکړم؟ Don't you damn care? آیا ستا لږه هم پروا نشته؟ آیا ستا لږه هم پروا نشته؟ Set the watch going. ګړۍ سمه کړه. ګړۍ سمه کړه. I didn't recognize you. ما ته ونه پیژندې. ما ته ونه پیژندې. You take my words better. تا ته زما خبره ترخه لګي. تا ته زما خبره ترخه لګي. I did what I thought proper. ما هغه وکړو چې سره ته مناسب ولګېدو. ما هغه وکړو چې سره ته مناسب ولګېدو. He is very crooked person. هغه ډېر بدماش سړی دی. هغه ډېر بدماش سړی دی. I am about to take food. زه د خوراک کولو والی یم. زه د خوراک کولو والی یم. I was just looking for you. ما ستا لټه کوله. ما ستا لټه کوله. Why don't you do it yourself? ته دا پخپله ولې نه کوې؟ ته دا پخپله ولې نه کوې؟ What should I do with it? د دې سره زه څه وکړم؟ د دې سره زه څه وکړم؟ Please pass this book. دا کتاب در سره را دې پله کوې. دا کتاب در سره را دې پله کوې. You look wise but you are not. ته هوښیار ښکارې خو یې نه. ته هوښیار ښکارې خو یې نه. I would stay here. زه دلته پاتې کېده غواړم. زه دلته پاتې کېده غواړم. I don't know what you want. ما ته پته نشته چې ته څه غواړې. ما ته پته نشته چې ته څه غواړې. The truth is I don't like traveling.
په اصل کې سفر کول می نه دي خوښ. په اصل کې سفر کول می نه دي خوښ. I will be home next week. را روانه اونۍ به زه کور یم. را روانه اونۍ به زه کور یم. Where did you go? ته چرته تللی وې؟ ته چرته تللی وې؟ I went to bathroom. زه حمام ته تللی وم. زه حمام ته تللی وم. You should be proud of yourself. تا له په ځان ویاړ کول پکار دی. تا له په ځان ویاړ کول پکار دی. We are leaving in a few minutes. مونږ به په یو څو دقیقو کې روانیږو. مونږ به په یو څو دقیقو کې روانیږو. Did you lie to me? تا ماته دروغ ویکو. تا ماته دروغ ویکو. I found it on Facebook. ما ته دا په فیسبوک میلاو شو. ما ته دا په فیسبوک میلاو شو. Something smells bad. د څه شي څخه بوی دی. د څه شي څخه بوی دی. I have lived there for 2 years. زه هلته 2 کاله پاتې شوی یم. زه هلته 2 کاله پاتې شوی یم. Have you heard this news? تا دا خبر اوریدلی دی. تا دا خبر اوریدلی دی. Am I audible? زما خبرې درځي. زما خبرې درځي. Speak up please. لږ په تیزه وایه. لږ په تیزه وایه. What is this made up? دا د څه شیز نه جوړ دی. دا د څه شیز نه جوړ دی. How many languages do you speak? ته څو ژبې وایې. ته څو ژبې وایې. You should see a doctor. تا له پکار دی چې طبیب له لاړ شي. تا له پکار دی چې طبیب له لاړ شي. It's a bad news for you then. بیا خو دا ستا دپاره بد خبر دی. بیا خو دا ستا دپاره بد خبر دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.